بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسيدلي يوصلو ديرشم نمبر صفحيتا كتاب العربية بين يديك شبقم وحدة بنزد ديرشم درس يوصلو ديرشم صفحة. رسيدلي الكلام تا خبرتا لمړی تمرين دی تبادل السؤال والجواب مع زملائك. خپلو ملګرو سره سوال او جواب تبادله کړئ. الطالب الاول ته یو زده کوونکی یعنی لومړی زده کوونکی او الطالب الثاني بل زده کوونکی دی. دواړه خپل منځ کې سره خبرې اترې تبادله کوي. الطالب الاول: انا مسافر الى مكة. نو دا د کوم سوال جواب دی؟ الى اين انت مسافر. او الطالب الثاني یا دویم زده کوونکی ورته وایي انا مسافر الى المدينة. او دا د کوم سوال جواب دی؟ إلى أين أنت مسافر. همدا شان د الطالب الأول والثاني والثالث والرابع خپل منځ کې همدا خبرې کوي. أنا مسافر إلى تركيا. أنا مسافر إلى مصر. أنا مسافر إلى سوريا. أنا مسافر إلى باكستان. الطالب الأول: أصلي الجمعة في المسجد الحرام. الطالب الثاني: أصلي الجمعة في المسجد النبوي. نو دلته یو زده کوونکی دا وایي بلدا زه دا ټول وایم، تاسې بیا پریکټس کړئ. أصلي الجمعة في مسجد بلال. أصلي الجمعة في مسجد عثمان. أصلي الجمعة في مسجد ياسر. أصلي الجمعة في مسجد السوق. أصلي الجمعة في مسجد عمر. أصلي الجمعة في مسجد علي. دلتا یو نقطه تاسې غوږ شئ. دلتا مسجد السوق دی او دلتا مسجد عمر دی. دلتا ولی مسجد العمر نه دی، دلتا ولی مسجد السوق دی. دا مسجد عمر چې دی دا مضاف او مضاف الیه راځي، لکه مسجد علیین. دا د علی مسجد دی. دا علی اصلا د چا نوم دی؟ د مسجد نوم دی. او دلته السوق چې دی بازار دی. دلته دا بازار د مسجد نوم نه دی. دلته دا مسجد چې دی بازار ته منسوب دی. یعنی لکه موږ وایو د ګمرک جومات یا د تلاشۍ چوک جومات یا د کابل لوی جومات، دغه نوم د کابل جومات نه کیدای شي، دغه نوم د ګمرک جومات نه، دغه نوم به بل وي. اما دا د ګمرک ته منسوب دی، تلاشۍ چوک ته منسوب دی، کابل ته منسوب دی. نو دا مسجد السوق د بازار مسجد دی، نوم یې مسجد السوق. او مسجد عمر دا بالفعل د دې جومات یا د مسجد نوم دی. الوحدة السادسة پنځه دېرشم درس التدريب الثاني دویم تمرین دی. تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. خپل ملګري سره دغه حوار تبادله کړئ لکه څنګه چې په مثال کې دی. مثال ته وګورئ، د عکس لاندې العصر او البيت لیکل شوي دي. دې نه به تاسې داسې مثالونه جوړوئ چې د عصر دی مازدیګر، دا د مازدیګر اذان دی، زه چې ځو مسجد ته ورته چې نه زه په کور کې لمونځ کوم، او ورته چې نه په مسجد کې لمونځ وکړم. ګورو عربي کې څنګه دا کمیونیکیشن را جوړ کړی. هذا اذان العصر. هيا بنا الى المسجد. أنا أصلي في البيت. إذا بكور كي منزكم صلي في المسجد، المسجد كي منزوك رازو. واحد: هذا أذان الفجر. هيا بنا إلى المسجد. أنا أصلي في الشقة. صلي في المسجد. اثنان: هذا أذان الظهر. هيا بنا إلى المسجد. أنا أصلي في المدرسة. صلي في المسجد. ثلاثة: هذا أذان المغرب. هيا بنا إلى المسجد. أنا أصلي في الغرفة. صلي في المسجد. توقري الغرفة دا المدرسة دا أمداسي مثال رجل. أربعة: هذا أذان العشاء. هيا بنا إلى المسجد. أنا أصلي في البيت. صلي في المسجد.
التدريب الثالث دريم تمرين ترازو. هات جملا كما في المثال، جملې راوړئ لکه څنګه چې په مثال کې دی. مثال کې څه دی؟ الفجر، البيت، سحر لمونځ ټایم چې دی، او کور. اوس داسې وایي دلته چې زه په کور کې د سحر لمونځ اورم، په تشناب کې اودس کوم، او د صبۍ لمونځ په مسجد کې کوم. اسمع اذان الفجر في البيت، دا وګورئ دلته البيت دی. اتوضأ في الحمام، اودس کوم په تشناب کې. واصلي الفجر في المسجد، او لمونځ کوم د سحر په مسجد کې. زه دغه الفاظ اسمعو، الفجر، بیت دا ډیر نه معنا کوم، ځکه زه پوهیږم چې کله یو وحده داخله شي محدود اصطلاحات او الفاظ دي چې بار بار په هره صفحه کې تکراریږي. نو دا الفاظ تقریبا دا یو هفته کېږي روزانه زه ترجمه کوم، بیا هم او هغه ورونه چې موږ سره اوس یو ځای کېږي نو هغه نشي کولی چې دې ځای نه شروع کړي، باید د اول نه شروع کړي چې د اصطلاحاتو سره اشنا وي. راځو مثالونو ته شروع کوو. 1. أسمع أذان الظهر في المدرسة. أتوضأ في الحمام وأصلي الظهر في المسجد. 2. أسمع أذان العصر في الشقة. أتوضأ في الحمام وأصلي العصر في المسجد. أسمع أذان المغرب في الغرفة. أتوضأ في الحمام وأصلي المغرب في المسجد. أسمع أذان الفجر، أذان العشاء في البيت، تماسخوتان أذان أورم بكوركي. أتوضأ في الحمام، أو دسكوم بتشنابكي. وأصلي الفجر في البيت، تشنابكي أو دسكوم، أو دماسخوتان منسكوم بمسجدكي في المسجد. انتقالي جو يوصلو توديرشم نمبر صفحيتا. التدريب الرابع، سره د دې چې تمرینات یا تدریبونه به ټول تاسې حل کړئ، خو تاسې به هم همداسې وکړئ چې ویډیو به سټاپ کړئ، مانه مخکې به ځان سره حل کړئ، که ستونزه وه پکې بیا ویډیو پلی کړئ. تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال، بیا هم د محاورې تبادله ده د یو بل سره. الفجر، طارق، یاسر. مثال داسې دی چې ده ته وایي چې ته د سحر لمونځ چېرته کوې، هغه ورته وایي د مسجد طارق کې کوم، ته چېرته کوي، او ورته چې په مسجد یاسر کې کوم. څنګه دا جملې را جوړو؟ أين تصلي الفجر، د سحر لمونځ چېرته کوي؟ أصلي الفجر في مسجد طارق، سحر لمونځ کوم په طارق مسجد کې. وأين تصلي أنت، او ته چېرته لمونځ کوي؟ أصلي في مسجد یاسر. راځو دې مثالونو ته. 1. أين تصلي الظهر؟ أصلي الظهر في مسجد بلال. وأين تصلي أنت؟ أصلي في مسجد فيصل. 2. أين تصلي العصر؟ أصلي العصر في مسجد السوق. وأين تصلي أنت؟ أصلي في مسجد الحي. ګوره د الحي کم الف لام راغی، السوق کم الف لام راغی، ځکه دا د بازار په هغه کې مونځ کوي، نو دا مسجد چې دی بازار ته منسوب دی، یعنی د بازار. او الحي چې دی دا کلی دی، نو د کلی مسجد دلته هم الف لام راغلی، ځکه چې کلی ته منسوب دی جومات، دا د جومات نوم د کلی جومات نه دی. 3. أصلي المغرب. أين تصلي المغرب؟ أصلي المغرب في مسجد الإيمان. وأين تصلي أنت؟ أصلي في مسجد النور. أين تصلي العشاء؟ أصلي العشاء في مسجد سلمان. أصلي العشاء في مسجد خالد. التدريب الخامس، بنزم تمرين أجب عن الأسئلة التالية. دلاندي سؤالونو جواب راوړئ. هل تستيقظ متأخرا؟ لا. آية نا وقت پاتسيږي؟ نه. هل تسمع أذان الفجر؟ نعم أسمع أذان الفجر. هل تصلي الفجر في البيت؟ لا أصلي الفجر في المسجد. أين تصلي الظهر والعصر؟ أصلي الظهر والعصر في المسجد أو في مسجد بلال. أين تصلي المغرب والعشاء؟
أصلي المغرب والعشاء في مسجد عثمان. أين تصلي الجمعة؟ أصلي الجمعة في مسجد جلال آباد. هل أنت مسافر إلى مكة؟ نعم، أنا مسافر إلى مكة. هل أنت مسافر إلى المدينة؟ لا. هل لديك منبه؟ آیا الارم لري؟ عموما هغه څوک چې خوب نه راویښوي کنه یا یو ریمایندر درکوي. نعم لدي منبه. هو ما سره، لديك تا سره، لدي ما سره منبه شته. هل تعمل في الليل؟ آیا د شپې کار کوي؟ لا، لا أعمل في الليل. راځو د القراءة والكتابة برخه ته. أولا القراءة، لمړی لوستی. التدريب الأول، صل بين الجملة والصورة المناسبة. دلته لیکلی دي أنا مسافر إلى ترکیه، نو ترکیه ته خط کش کړئ، سوریه ته خط کش کړئ. دا به د دې عمود نه دې عمود ته خط کش کړئ. انشاءالله دا اسانه دی، په دې خو به پوهیږئ. التدريب الثاني، صل بين السؤال والجواب. دې کالم کې چې د سوال دی، په دې کالم کې جواب دی. د سوال نه به جواب ته خط کش کړئ. أين تصلي الجمعة؟ في المسجد الحرام. هل أنت مريض؟ أية مريض؟ لا، أنا بخير. إلى أين أنت مسافر؟ إلى مكة. هل تستيقظ مبكرا؟ لا، أستيقظ متأخرا. إلى أين أنت ذاهب؟ إلى المدرسة. هل تسمع الأذان؟ نعم أسمع الأذان. نو فکر کوم د نن لپاره هم دومره درس بس دی. دا دواړه درسونه به سبا ته ووایو. نو تر راتلونکي خپرونه پورې یا تر راتلونکي درس پورې تاسې په لوی رب سپارم. ونلتقي إن شاء الله في الدرس المقبل، وإلى اللقاء القادم. أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.